د نمونیا خبره به کوو. نمونیا نیمو لفظ هم چې چېرته هم لیدو نیمو دا د لنګز دپاره یوز کېږي ښه. دا پی پکې سایلنټ دی ښه. پی ان یو ام او ان آی نمونیا. نمونیا انفلمیشن آف دی لنګز ته وایي ښه. acute inflammation of the lungs دی ښه. inflammation یا simply تاسو ویلی شئ چې infection of the one lung or both lung. infection of the lungs ته موږ نمونیا وایو. اوس دا چې کله زمونږ سره د نمونیا پیشنټ راشي نو پیتولوجیکلی که تاسو دا وګورئ پیتولوجیکلی characterized by solidification ها consolidation یا solidification په لنګس کې به consolidation شوی خو کلینیکلی به دا څه سره دي کلینیکلی به دا د فیور سره دي په ده باندې به سیویر های ګریډ فیوري دا به د کف سره دي کف ډیر زیات به ټوخیږي دا به د ډیسنیا سره دي ډیسنیا دا پی پکې سایلنټ دی ښه. ډیسنیا شارټنس اف بریث ته وایي اس او بي د شارټنس اف بریث څه به راځي او دا به د پلیوریټک چیسټ پین سره دی ښه. په ریډ باندې درته لیکم پلیوریټک چیسټ پین. پلیوریټک چیسټ پین دی ته وایي چې کله دا ساه اخلي ساه نو سویر پین به ورته کېږي. ولې پلیورا زموږ سره سټریچ کېږي چې کله پلیورا سټریچ کېږي نو ډېر زیات نو دا زموږ سره دی کلینیکل ساین سیمپټم دی او پیتولوجیکلی به دا څه سره دي کنسولیډیشن سره به راځي د پیچز سره به راځي او یا به د سولیډیفیکیشن سره راځي. اوس دا نمونیا چې کومه ده نمونیا نو که موږ د دې ریزنز وګورو نو مور دین چې کومه دي مور دین 30 different type of د دې اویلیبل دي ښه. مور دین 30 different types of دي. خو اوس زمونږ سره چې دغه دي دا کوم زمونږ سره کامن زمونږ سره دي نو هغه به موږ دا کوو. یعنی زمونږ سره د نمونیا د انفیکشن د وجې نه هم کېدلی شي ښه. د انفیکشن د وجې نه دا نمونیا چې کومه ده زمونږ سره د اسپایریشن د وجې نه هم کېدلی شي ښه. اسپایریشن د وجې نه او دا نمونیا چې کومه ده زمونږ سره د دغه د وجې نه هم کېدلی شي اسپایریټډ ایمونیا انفیکشنز ایمونیا د علاوه زمونږ سره انفیکشن کې به خبر وکړو دا زمونږ سره بیکټیریل کېدلی شي دا زمونږ سره وایرل کېدلی شي او دا زمونږ سره فنګل کېدلی شي ښه. فنګل اوس وګوره اسپایریټډ نمونیا اسپایریشن نمونیا چې کومه ده دا به په هغې خلکو کې کوم خلک چې جټکې پرې راځي سیزر والا خلکو کې به هغه خلک چې کوم زمونږ سره کوماټوز دي په کوما کې دي یا هغه خلک چې هغه زمونږ سره انکانشیسي او یا په هغه خلکو کې کوم چې زمونږ سره په سرجرۍ په ټیم کې هغه ته انستیزیا ورکړي په انستیزیا په دوران کې دغه کېږي نو د دې خلکو اسپایریشنز کېږي نو زمونږ سره چې کله هم د دې کنټینټ ایکسپایر شي نو زمونږ سره دلته په نیزوفیرنګس کې یا زمونږ په اوروپیرنګس کې چې کوم بیکټیریاز دي هغه لاړ شي او کوم ځای ته لاړ شي زمونږ سره لنګس ته د هغې انفیکشن د هغې د وجې نه کاس شي ښه. که موږ د نمونیا خبر وکړو نو دا موږ په مختلفو طریقو باندې څه کړې ده دا موږ کرکټرایزډ کړې ده یا موږ دا ډیوایډ کړې ده. یعنی موږ د دې کلاسیفیکیشن په مختلفو طریقو باندې کړی دی. یو موږ د دې کلینیکل کلاسیفیکیشن کړی دی یو موږ د دې د ریډیولوجیکل په بیس باندې موږ د دې کلاسیفیکیشن کړی دی او یو چې کومه دی موږ د پریویس هیلث اف د پیشنټ په بیس باندې د دې کلاسیفیکیشن کړی دی چې دا کس نارمل و دا هیلدي و که نه الریډي دته سی او پی ډي یا سم ادر ډیزیزز وه نو په دې بیس باندې موږ دې ته ډفرنټ نومونه ورکړي دي. یو موږ د دې د کازیټیو ارګانیزم یا د ساین سیمپټم په دغه باندې نو د نمونیا په باره کې به تاسو واورئ چې زموږ سره ټیپیکل نمونیا ټیپیکل لفظ به واورئ او د دې سره ایټیپیکل لفظ به تاسو واورئ ښه. ایټیپیکل نمونیا ټیپیکل نمونیا زموږ سره هغه نمونیا ده چې هغه د دې ساین سیمپټمز تاسو له راځي او هغه چې کومه دی ټیپیکل ارګانیزم چې کومه دي چې په هغې کې سټریپټوکوکس نیمونیایک
بیکټیریا چې کومه ده هغه پکې تقریبا 90% زمونږ صحیح اسې زمونږ سره که تاسو وګورئ نو زمونږ سره نمونیا چې کومه ده دا 80 to 90% دا بیکټیریا کاس کوي او باقي دا 10 to 20% چې کوم دی دا وایرس او 1% چې کومه دی ریکیټشیل ارګانیزم هم په دې کې زمونږ سره انوالو دي نو د ټیپیکل نمونیا ساين سیمټم دا دی چې فیور بای کپ بای شارټنس اف بریث بای او پلیوریټک چیسټ پین بای په ایټیپیکل کې به زمونږ سره ایټیپیکل ارګانیزم په ایټیپیکل ارګانیزم کې چې تاسو ته د مایکوپلازما یا کلیمیډیا یا چې کومه دی دا وایرل هم کېدلی شي دا درته نو دا زمونږ سره ایټیپیکل والا چې کوم دي نو هغه زمونږ سره ټیپیکل ساين سیمټم سره نه راځي په هغو کې زمونږ سره دا ساين سیمټم نه وي نو مونږ چې دا ایټیپیکل نمونیا ده د ټیپیکل نمونیا چې کومه ده نو د دې آنسټ چې کومه دی دا زمونږ سره سډن کېږي ښه آنسټ دا سډن کېږي سډن آنسټي او دا ایټیپیکل چې کومي دا سلولی د دې آنسټ سي دا slowly onset د دې ښه onset د دې ټیپیکل او ایټیپیکل نمونیا یو فایده دا ده چې ډایرکټ موږ ته د ارګانیزم پته لګي نو موږ د دې په ټریټمنټ کې بیا ډایرکټ چې کومه دې ته هغه سپیسیفیک ټریټمنټ ورکوو نو موږ خپل ډایګنوز ته ډایرکټ رسېدلی شو د دې نه علاوه منګه دا نمونیا چې کومه ده دا به منګه د دې فار ایگزامپل دا د منګه سره یو لنګ ده دا د یو لوب دی دا بل لوب دی او دا فار ایگزامپل د منګه سره بل لنګ ده دا دوه لوب دي اوس زمونږ سره که چېرته د یو لنګ د یو لوب یو حصه یا ټوټل لوب یو لوب یا دوه لوب یا د یو لنګ یا د دواړو لب دا زمونږ سره انفیکټډ شوی کنسولیډیشنز پکې شوی سولیډیفیکیشنز کې شوی یو لوب دغه کلی دی ته موږ لوبر نمونیا و څه ورته و لوبر نمونیا ورته و خو که چېرته لږ ځای دلته کنسولیډیټ شوی دی لږ دلته شوی دی برانکیولز یا لږ دلته شوی دی یا لږ د دې پیرنکایما پیچ جوړ کړي دي او یا چې کومه دی د برانکیولز د دې افیکټ شوي دي دا فار ایگزامپل داسې نو دې ته موږ برونکو نمونیا ووښه برونکو نیمونیا ورته و د برونکو نمونیا او د لوبر نمونیا اهمیت هم دا دی چې کله ستاسو لوبر نمونیا وي نو د دې کازیټیو ایجنټ چې کومه دی 90% چې کومه دی دا سټریپټوکوکس نیمونیایي ده ښه نیمونیایي سټریپټوکوکس نیمونیایي ده نو ما تاسو ته وویل چې یا زمونږ سره ټیپیکل ده یا ایټیپیکل نیمونیا ده یا زمونږ سره لوبر نیمونیا ده یا زمونږ سره برونکو نمونیا ده د دې نه علاوه ما تاسو ته وویل چې د پریویس کنډیشنز د پیشنټ په هیلث باندې هم دا ډیپینډ کوي که یو سړی دی او هغه آلریډي هیلدي و یعنی هیلدي پرسن ته کله دا ولګي نو دې ته موږ پرایمري نمونیا و دې ته موږ څه و پرایمري نمونیا ورته و خو که چېرته آلریډي یو کس چې کومه دی په د هغه امیون سیسټم یو بلې ډیزیز ویکلی دی او یا هغه ته سی او پی ډي ده کرونیک ابسټرکټیو پلمونري ډیزیز ده ورته او هغې ته ولګي نو موږ ووایو چې دا څه شی ده دا سیکنډري نیمونیا ده ښه نو زمونږ سره لوبر ده برونکو نمونیا ده زمونږ سره پرایمري نمونیا ده سیکنډري ده ټیپیکل ده ایټیپیکل ده د دې نه علاوه زمونږ سره نمونیا موږ په نورو طریقو باندې څنګه ډیوایډ کوو ښه صحیح هغه خبره موږ کوله د نمونیا نو موږ ویل چې که زمونږ سره یو پکې بله نمونیا ټایپ تاسو دی هاسپټل اکوایرډ نیمونیا هاسپټل اکوایرډ نیمونیا او دا کم چې زمونږ سره کمیونټي اکوایرډ نیمونیا کمیونټي اکوایرډ نیمونیا مطلب دا دی چې کس نارمل دی هیلدي دی ګرځي کمیونټي سکول ته ځي بازار ته ځي دکان ته ځي ګرځي راګرځي کرکټو له ځي دغې کس ته چې زمونږ سره نمونیا ولګي دې ته موږ کمیونټي اکوایرډ نیمونیا وایو یو سړی دی او هغه په هاسپټل کې هاسپټلایزډ شو او د هغه مور دین 48 هاورز وشو ښه مور دین 48 هاورز د ده وشو
نو دته چې کله نمونیا ولګي دې ته موږ هاسپټل اکوایرډ نمونیا ورته وو. اوس وګورئ د دې ټولو خبرو اهمیت څه دی؟ د دې ټولو خبرو اهمیت دا دی، یو خو دا خبره یاد تاسو ساتئ چې فار ایگزامپل دا زموږ دا د دوی لنګز دي ښه، دا د دوی لنګز دي. اوس دې لنګز ته فار ایگزامپل بر دې سترګو په ذریعه باندې بیکټیریا راځي، بیکټیریا د دې سپیمو په ذریعه باندې راتلی شي نوز، او د دې موت په ذریعه باندې د دې په ذریعه باندې بیکټیریا دلته انټر شوه، وایرس انټر شو، فنجای انټر شوه، نور داسې شیان انټر شو چې هغه نمونیا کاس کوي. دا چې کله انټر شي یاد ساتئ په دې کې په بلډ په ذریعه باندې د بلډ په ذریعه باندې دیو بیکټیریا نه ده انټر کړی. دې مطلب دا دی چې دا کوم بلډ کې پیلریز دلته ځي که په دې کې بیکټیریا موجوده وي نو دا زموږ څه نمونیا نشي کاس کولی شي. یو درته دا خبرې. اوس د دې ټوټل ډسکشن خبره د دې مقصد څه دی؟ د دې مقصد دا دی چې کله تاسو له پیشنټ راشي د نمونیا سره نو د هغه د هسټري نه به تاسو ته دا پته لګي چې که دا هاسپټل اکوایرډ نمونیا وي د دې ارګانیزم به سپیسیفیک وي، که دا په ماشومانو یا غټو خلکو کې وه د دې ارګانیزم به ډفرنټ وي، که دا چېرته په اسپایریټډ نمونیا وه د دې ارګانیزم به ډفرنټ وي، که دا چېرته ټیپیکل ساین سپټم دی ورکول د دې ارګانیزم به ډفرنټ کېدلی شي. که دا ایټیپیکل دی نو فایدې څه ده؟ فایدې دا ده چې کله مریض راشي نو ډایرکټ دلته چې تاسو اولنی شوټ ورکوئ، اولنی انټي بایوټیک تاسو دوی ته ورکوئ نو د هغې څه به دا څه شي؟ د هغې څه به دا ریکور شي. نو په ډایګنوز کې ډېر زیات اهمیت لري د دې هغه هسټري چې دا تاسو ته دا خبرې کلیري. اوس موږ د دې ټریټمنټ څنګه کوو؟ د دې ټریټمنټ که چېرته ونشي نو څه کار کوي؟ د دې لنګز نه غیر چاپېره تاسو ته پته ده چې دا زموږ څه پلیورل ممبرین ده، ویسرل اینډ پیرایټل پلیورا او دا پلیورل کیویټي ده. که چېرته انفیکشنز زموږ موږ ټریټ نه کړو نو دا زموږ دلته پلیورل افیوژن ورکوي. ښه، دا به څه شی ورکړي؟ پلیورل افیوژن به ورکړي. پلیورل افیوژن څه ته وایي؟ اکمولیشن اف واټر ان د پلیورل کیویټي از کالډ پلیورل افیوژن. په دې کې به اوبه جمع شي، اوبه، دې ته پلیورل افیوژن وایي. که په دې کې چېرته پس جمع شي نو دې ته موږ امپایما بیا وو. ښه، امپایما ورته وو، امپایما پس ان د پلیورل کیویټي دې ته موږ امپایما وو. او که چېرته موږ دا په ټایم باندې ټریټمنټ نه کړو نو دا زموږ څه هایپونیټریمیا کاس کوي. ښه، هایپونیټریمیا کاس کوي، هایپونیټریمیا او ریرلی دا زموږ څه لنګ ایبسیس هم کاس کولی شي. ښه، لنګ ایبسیس کاس کولی شي ریرلی. ما تاسو ته ویل چې دومره ریرلی. د دې په ټریټمنټ کې موږ انټي بایوټیک ورکوو، انټي بایوټیک موږ ورکوو. خو که چېرته دا زموږ څه د وایرل نمونیا نو بیا انټي بایوټیک وونټ هیلپ، دا پکې بیا هیلپ نه کوي. ښه، په هغې دپاره بیا موږ څه ورکوو؟ هغې دپاره موږ انټي وایرل ورکوو. او ما یا تاسو ته وویل چې یا زموږ څه چې څومره وایرل ډیزیز دی نو هغه زموږ څه تقریبا زیاتره په خپله باندې سیلف ریکوریبل دي، که نه نو بیا ورته موږ څه ورکوو؟ انټي وایرل ورکوو. د هغه دپاره موږ د چلز اینډ فیور دپاره موږ انټي پایریټک ورکوو، انټي پایریټک. او د درد دپاره موږ انالجیسک ورکوو، انټي پایریټک ورکوو. او د درد دپاره موږ پین کلر یا انالجیسک موږ ورکوو. ښه، د دې نه علاوه په دې کې نمونیا کې څه پاتې دي؟ د دې نه علاوه په نمونیا کې چې کومې خبرې پاتې دي هغه به انشاءالله نیکسټ ټایم